جيني ناقصة ده راجيكا راجيكا جيني راجيكا وده ما تجيبي جيني ريكويست رواج السلام عليكم. وعليكم السلام. يا لڑکی سن رہے ہو تم سلام کرو ہم تین ہیں وہ لڑکوں لڑکیوں کے لیے بھی بہت سسپنس تھے لیکن تم آئے ہو ہم تین آدمی ہو تم سلام کرو ہم میں آدمی نہیں ہوں گاڑیاں لے کر تم آدمی نہیں ہو تم ہی جڑے ہو والی بھائی مجھے تو بات کرنے ٹائم دو تھا جاؤ بے غیرت لڑکی جاؤ جیسا تم ہے میں ویسا ہے تم کیا ہو لخت لعنت تیرے زندگی پہ جاؤ بھائی میں نہ بولو جاؤ آپ آ رہے ہیں ما خپا کوي دي دومره پخاله لکی جاو لکی جاو دا بریتو لکی جاو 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 دا دې مخه دې دا مې جاوږي او او جاو جاو بیگ اپ بیگ ریسپیک جاو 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 فرقي جاو جاو ري بھائی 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 میں کیا ہے یار دې روجي روجي ته ګورو بھائی ته ګورو بھائی باندې سوک سکے لا تتحدث عن المشكلة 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 السلام عليكم وعليكم السلام چاپ چاپ اوکي څنګه چللي ولا بل لا لا ته تو وځه غټه ولي ولا ما ورته ډیر غټه جنید واده تنین نه بل تکې دی نه وکړه بل تکا وکا ما لري ډیر غټ کو نه جنید دغه مې نه ویلي داسې دی نه وې بل څه دی وې هو کنه یله که زما په خیال لا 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 ولكن لماذا تتحدث عن المشكله باي تتحدث عن المشكله التي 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 تتحدث عن والله زمان تن او قوم سترګه السلام عليكم وعليكم السلام څنګه ولا د نیم وجود زمنګ د شیرونو د پاره وقف کړه بعد په مخ غساش و وو دومره غوا دې ته چنده خمنده خنه وې وای دې ته زمنګ د زړه ریسپیک وې چنده خپل ای او ما ته وی چنده نو دا څه د خبره ده دا عزت ورکې دا عزت داسې چې څوک چاته ورکې شیرین امه د تیل په شروع ته خبره وره چې چې راشي زه د قلیل سیبو ولی چې سیبي خدا خو احترام له سړی سیب وای کنه نو ولی الله سیب یا ولی الله نو ولی دا احترام دی ګورا او خرم ا د موبایل می ورته ته ودرې ګې قام سترګي او خرم خبره ده او ډک شم خبره ده کنه کنه چې احترام یو څوک تاته درکوي باید ته احترام ورکړي که یو څوک تاته احترام نه زمونږ دپاره ډېر څه کړي دي وادي ورېد تا خو زمونږ د افغانستان دپاره شعرونه ویلي دي خپل د پښتنو دپاره دي شعرونه ویلي والله په تا مونږ ویاړي ګور یوازې د پښتنو دپاره شعرونه نه دي د پښتنو دومره خلک غریبانان خلک چې هغه یو وخت روټۍ هم ورګره نه وي د هغې دپاره زه یو ښځه ذات هغې ته تلل د هغې غږ چوتول هغې سره هیلپ کول د هغې دپاره خلکو ته مطلب ریکویسټ کول او د هغې غریبانانو مرسته کول